بسم الله الرحمن الرحيم نن چې په میتھمیټکس کې زموږ کم ټرافیک دی نو هغه ډیسیمل به موږ باینری ته څنګه کنورټ کړو یو نمبر دی په ډیسیمل کې ډیسیمل بیس 10 سیستم ته موږ ډیسیمل سیستم ویلی شو دا باینری ته موږ دا به څنګه کنورټ کړو باینری زموږ سره کوم ته چې موږ بیس 2 سیستم ویلی شو چې هغه زموږ سره هغه کې زموږ سره صرف 1 او 0 وي یو نمبر دی په ډیسیمل کې دی فار ایگزامپل زموږ سره دی 45 او دلته موږ سبسکرپټ چې په کوم سیستم کې دی نو سبسکرپټ پتاور باندې غوډی کوله کدا 10 چې موږ ویلو نو دې مطلب دا شو دا 45 د بیس 10 سیستم یعنی د ډیسیمل سیستم سره بیلان کوي دا په باینری کې سره برابر دی په باینری کې دا ته ویلو کو دا 2 ویلو کو 2 سبسکرپټ مطلب دا دی چې دې په باینری کې بدا دا سره برابر وي دا 45 به موږ ډیوایډ کوو په 2 باندې او دا ډیویژن د فراسي به موږ جاری ساتو تر دې فورې دا سه 45 به ویلو کو یو لاین به دا سره ډراپ یو به دا سره ډراپ 45 چې په 2 باندې ډیوایډ کوو په 2 باندې زموږ سره 2 2 4 او 2 2 4 یو زموږ سره 1 زموږ سره باقی پاتې شو هغه باقی به زموږ سره داسې د دې طریقې به دې ګنتر شي دا به شان زموږ سره دا 22 به بیا 22 به بیا هر نمبر په 2 باندې ډیوایډ کوو دا ډیویژن به تر 100 پورې جاري ساتي تر هغه پورې به جاري ساتو چې کله زموږ سره کوشن یعنی د 2 نه کم شي یعنی 0 ته ورسي یا 1 ته زموږ سره ورسي په 2 بیا ډیوایډ کوو 22 چې په 2 باندې ډیوایډ کوو 11 دونه 22 زموږ سره دلته بارس شپ باقي شپ زموږ سره 0 باقي شپ بیا به دا 11 بیا په 2 باندې ډیوایډ کوو په 2 ډیوایډ کوو 2 5 10 10 او زموږ سره 11 دی بیا زموږ سره 1 باقي شپ دا شان دا 5 بیا په 2 باندې ډیوایډ کوو په 5 چې په 2 باندې ډیوایډ کوو 2 دونه 4 او زموږ سره 1 ریمینینګ شپ دا شان زموږ سره دا 2 دا 2 بیا په 2 باندې ډیوایډ کوو 2 چې په 2 باندې ډیوایډ کوو زموږ سره 1 راشي او زموږ سره ریمیندر یعنی باقی بس شي راشي دا 0 راشي دا ډیویژن موږ دا ډیویژن دا 45 موږ په 2 باندې ډیوایډ کاو او هغه پوری ورسېدو تر 100 پورې چې اخیره کې زموږ سره پورشن دا د 2 نه لیس شو یعنی 1 راځي دې ځکه یو بیا سٹاپ شي اوس بس کې دا نمبرز دا ریمیندر دا باقی چې کوم راغلی دا دا بر دې ځنه بداز شروع کی د دې نه د باټم نه شروع کی او بیا د لیفټ نه شروع کی او شرایط ته برابر شي راځي او بیا به نیکسټ دا نمبر زموږ سره دی دا به داسې ویل کی دا سم د دې دی پوری ګولې دا به زموږ سره شي د 45 باینری دا سي موږ دا سم لیکو 1 0 1 1 0 1 دا نمبر په باټم کې د باټم نمبر سٹارټ راغلی د لیفټ نه رائټ ته بلل شو او بیا به تاسو فوري را شو دا نمبر زموږ سره د 0 په دې اډر کې به موږ لیکو کو 0 1 0 دی او 1 دی په دې اډر کې به موږ ولیکو دا شانې په دې طریقې سره موږ ډیسیمل سیستم یعنی ډیسیمل نمبر د ډیسیمل نمبر د باینری نمبر ته اړولې شو راځي یو بل اگزامپل په کوم چې دا طریقا صحیح طریقې سره تاسو ته درس درشي فار ایگزامپل زموږ سره نمبر دی 35 دا 35 په ډیسیمل کې دی او دې زموږ سره په باینری کې د سره برابر دی موږ به کوم 35 مو لیکو او دا به ډیوایډ کوو په 2 باندې 3 په 2 ډیوایډ کوو 2 1 2 او دا زموږ سره 3 دی 1 ورته کې شي دا 13 راشي د 2 فاړه کا وچه د 15 نه خوانه شي 7 دوني 14 یعنی 17 دوني 34 ون زموږ سره سره راغی ون زموږ سره باقي راغی نو ون دلته انټرنیشنل دی دا څنګه دا 17 بیا په 2 باندې ډیوایډ کوو 17 چې په 2 باندې ډیوایډ کوو 2 8 16 ون زموږ سره باقي راځي 2 8 16 ون زموږ سره دا باقي راغی ون بیا په 8 په 2 باندې ډیوایډ کوو 2 4 8 0 زموږ سره باقي راځي دا به شاله زموږ سره بیا به په 2 باندې ډیوایډ کوو 2 2 4 0 باندې راځي 2 1 2 پاتې 0 راځي دا به شاله 1 ته ورسېږي نو د 2 نه لیس شو چې لیس شو به دې باندې سٹاپ شو او بیا به دا زموږ سره د لیټ نه سٹاپ واخلو رائټ ته بدل شو او ټاپ ته بیا را ورسو او دا نمبر به وګورې کوو تاسو کدي نمبر ته وګورئ دا باقي چې کوم زموږ سره راځي او دا موږ دي کوو دا موږ دي کوو په دې نمبر سره تاسو وګورئ نو په دې کې زموږ سره د 0 او 1 نه علاوه بل نمبر باندې شته او دا چې هر نمبر داسې دی وایي په 2 باندې نو دې کې زموږ سره د 1 او د 0 نه علاوه بل نمبر به دا باقي د باندې راځي زموږ سره دا به داسې وګورئ 1 0 0 0 1 1 په پینس برابر دی د 1 0 0 0 1 1 د دې باینری زموږ سره موږ باندې کو چې دا زموږ سره دی برابر دی دا شانې په دې طریقې سره موږ په ډیسیمل نمبر دا باینری نمبر ته دا اړولې شو